خپلو زمیدارو دپاره خوشخبری در وروره کم خلک چې زمیداره کوي نو د هغوی دپاره مې اسانتیا راوړې در وروره هغوی که مصالې چې په پټو باندې نو راشي وروره یحیا قاري صاحب دله په سوابۍ کې شاه منصور علاقې سره تعلق ساتي او جاز یې دله جوړ کړی چې څومره سپرېګانې پرې کوئ کولی شي دا ملاګانې یې همدله خرابې کړې وږې همدله خرابې کړې دته یو علم خیمه یو یحیا قاري صاحب چې هغه جاج جوړ کړی دا دا جوړېدل دا ډېره ګرانه خبره ده کې مختلف سیزونه لګېدلي جی دا پکې موټر لګېدلې دا موټر دی دا پره لګېدلې دا نه پره لګېدلې د دې پرې او د دې موټر دا کار دی چې دا جیاز له صرف دیکه ورکړي باقی اوچتېدل یو طرف ته تاوېدل بل طرف ته تاوېدل د دې مختلف فنکشنز دي کې کتون کو تاسو کته شي دغه پاسې دو بسم الله الرحمن الرحیم ټول زمیدارو د پاره خوشخبری ضروره کم خلک چې زمیداره کوي نو د هغوی دپاره مې اسانتیا راوړې در وروره هغوی که مصالې چې په پټو باندې نو راشي وروره یحیا قاري صاحب دله په سوابۍ کې شاه منصور علاقې سره تعلق ساتي او جاز یې دله جوړ کړی چې څومره سپرېګانې پرې کوئ کولی شي دا ملاګانې همدله خرابې کړې وږې همدله خرابې کړې کتونکو یحیا قاري صاحب سره یم د دوی ټیلنټ او د دوی دا کم چې محنت دی د دې به پوره پوره دا تعریف ستاسو مخې ته ځکه ږدو چې یو خو دا علما دي علما په ما ګران دي وروره تاسو ټولو ته پته ده ډېر خلک بیا زما خلاف هم وي یاره ته علما بار بار یادې دا زموږ د سر تاجونه دي راشئ تاسو وایئ چې علما څه نه شي کولی نو نن درته د یحیا قاري صاحب دا ټیلنټ در خیمه چې دا جاز یې جوړ کړی دی یو جاز نه دی وروره هلته حجره ټوله ډکه ده هغه بم بیا وینې خیر دی السلام علیکم قاري صاحب وعلیکم السلام ٹھیک ٹھاک خیر خیریت دی خیر قاري صاحب دا د څه جوړ کړی دی خیره دا خو جی مختلف جازونه دي ټریلر هم دی ګلایډر هم دی ها او جی او دا الوزی دا الوزی جی اسی دا سوچ دی څنګه راځي قاري صاحب دا جاز جوړول او دا دومره محنت کول ولا څه خو بده پويګم نه دا ولې د دین ایله ولې بل څه کار شروع کړی نو جاز دی ولې جوړو نو جاز ته مې ډیر وړکوالی نه شو کوجی بیا مې خپل تعلیم جاری ساتو او دا شوق به سرم جاری ساتو چې زب جاز جوړو مولي زوم به ها او جنو او دا جاز څومره سفر کول شي بهر برا ته خو ریموت باندې ډیپند دی جی کته سو ته ریموت زیاده رینج والو لګوي کله جی ډیر رینج بدر کوي اوس موږ سره چې کوم ریموت دی یو کیلومتر خو شار رینج ورته اچھا دا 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 ریموت چې کوم دی نو دا تاسو خپل جوړ کړی نه جی دا ولې صرف بار نه موږ ډر کړی ها ریموت خو نه دا بهر ملک نه موږ ډر کړی بار نه یا چې نه نه دا اکثر موږ ډر کو په انلاین نه وړو کنه جی یا په اصل آباد کې دی یو شاپ ته دا غین راو وړو اچھا نو دا به غي سره کنیکټ شي او دا جاس پیلو دی ها بیا پکې مختلف موږ فنکشن دا کړی لکه دا پکې موږ سر و موټر لګولې دی ها د دې کاردار چې دا جاس په یو طرف په بل طرف باندې اړي ګراړي ها کتون کو دا کته شي قاري صاحب کې دي کې کم کم علي تا لګولي غزه موږ دي کتون کو ته لګوایا نو دي کې مختلف سيزونه لګېدلې جي دا پکې موټر لګېدلې دا موټر دی دا پره لګېدلې دا نه پره پره لګېدلې د دې پرې او د دې موټر دا کار دی چې دا جیاز له صرف دیکه ورګي باقی اوچتېدل یو طرف ته تاوېدل بل طرف ته تاوېدل د دې مختلف فنکشنز دي کې جیاز کې دغه دا سر و موټر د یو طرف ته بل طرف ته لیفټ رائټ دا جیاز ټرن کوي د ریموت نه کنټرول کیږي لکه اوړي او راوړي بالکل ریموٹ ریموٹ پتا سر لاس کی ہاں دے یو کلو میٹر یو نیم کلو میٹر خوشا پاسلا والے شی بروم او اراؤنڈ والا کام او چارج سم رکھے چارج کو بیٹری بانی ڈیپینڈ کے اس میں سر چتکم ادا بیٹری دا 20 منٹ 10 منٹ خوشا دا سپلائی ٹیم ورک ہے چیز زیاد سپیڈ کے لیے زوئی او موٹر تا ڈیر سپیڈ ورک ہوئی بیار بیٹری ٹیم چے کم دینے کمی گی لکہ اس پر اس کا زیاد ٹیم منگوارو او یارا کئی او زمیدار دے وغا پا پٹی بانی سپریم رہ کئی تاغید پارا تاسو جوڑا ہوئی بھائی کہ ہوا بیٹری مغٹا لے گی بھائی تب ٹینکی مغٹا لے گی تاغید پارے با مغٹی لے گی دا شان دا بلکل دا شان دا بیا با ہوتا منگ اخپر بیٹری جوڑا کتا سو ٹیم دیر زیاد گوڑے چیار دے دے گھنٹا دو پلائٹ کئی کنه جی نو بیا بہت سیلون راو غواړی یو داغه نه مخ په بیټری جوړو په خپل کور کې تیار کو ناغه بیا دې لپاره کار کوي خو شپ دې باندې وخت سومره لګیدل لکه تاسو دا جوړو نو 4000 سره برابر نو یو گلایډر چې کم دې نه ورځ کوم تیارې دي شي لاس ورځ کوم تیارې دي شو بس 4000 وته برابر یو بنده وته فری نو خاپ تک خو خپل جیاز جوړیږي لکه یو وخت تک تاسو جوړو یو وخت تک او فرض کده دینه غټ وینو هغه به سومره وخت جوړو نو غټ پم دغه شان لس رزي خو شاټه ملي قاری صاحب تعلیم نشته او جی الحمدلله عمر پوری ما بي اس ماتماتکس کړی دی جی ها میتس د سواب یونیورسيټي نه ها نو تا شوق څنګه را لید نو دا خو مری ډیر وړ کوالی نه شوق جی واړو واړو جی زونه به جوړول او دا خو د هر انسان شوق کی چې رزه دی والو زمو زه دی جس کی چکر وو او جی قاری صاحب ګوره ډیر زیاته ګرانه خبره ده دا جوړول
او دا سازول لاړی رضیا تګرانه خبره ده دا واحد ته په ثوابي شاه منصور کې وداسي قاری سه به جستا په ذهن کې الله پاک دغه پوي خیدا دا څنګه ده بالکل جی قصص دا خبره معمولی تفصیلا نو کم زمو په شاه منصور کلی کې هر سیس برابر ده یعنی علماء باندې خو ډیر زیات یاد ده او دا شان مختلف شوبو سره وابسته خلق پکې مشته وکیلان شته ډاکټران شته او پینټران پکې مشته زغپل پینټروم يم جی پینټینګ کوم لیکلوم کوم سکیچینګ پینټینګ هم در دي الحمدلله او جی د سکولونو کالجونو لیکلوم کوم انو هر پیلډ سره وابسته خلق بغشته کول جیزون والے کسان په دې سوابای کې ډیر کم دي او جی اسی قاری صاحب دا خو لکه دا خلق دا ویني دی وخت کنه دا پروگرام ډیر وایرل لاړ شو ډیر خلک به ویني زمونږ داسې خلک چې هغه سرکاري کمې ادارې دي کاغوی ته خوښ شي فرض کاغوی ته جواب درکوي ته دا شان هلته چې دا کم جازونه دي هغه جوړولی شي نو هغه شان جوړولی شي اوزار او سامان تاسو ته برابر 4000 سامان برابر یې اوسکه 16 جاز دی پی ای دی دا نور دی دا نور دی خو لکه څنګه چې تاسو له ورکوټي چل درځي دا چې تاسو له غټم درځي نو پاګي کې ان شاء الله دای تعلیم به تاسو له اوه شان به جوړو ان شاء الله هغه تعلیم خو به کوي خو لکه تجربه خو مشته کنه او الحمدلله اوس موږ 16 جوړول شو تقریبا 10 فوټ پوریم جوړول شم 5 فوټ داغیم جوړول شم کم نه کم چې کم دی 2 فوټه جوړیږي یو فوټ جوړیږي او چې قاری صاحب زمونږ په دې ملک باندې ډیر زیاته قرضه ده دا به څنګه خلاص کو خو خدای نه دې جازونو مازونو کې خلاص الو سامان بازار اوړم خیر دې الله دې کی جی نو کبه دې خلاصي کې بیا خو بسم الله وکي او جی بس الله دې تعالی وستر کی خو لګ دې دا الو زول امراته خو خیر دا ټول کتون کې ویني سید جی ان شاء الله سید تاسو سٹارټ کړئ دا کتون کې ویني کتون کو قاری صاحب دا جاس چکم دی غو دا سٹارټي دا به برخیږي د خپل روره په پرواز کې د خپل پري اوړي او راوړي دا د ریموت کنټرول نه کیږي او ماشاءالله زه سمرم صفاتو کوم د قاری صاحب بیا بیا مجدید او علماء قدر کوي او دام یو ولیم دی راشه علماء سس نه شي کولی ظالمانو دا ویني قاری صاحب بس پاسه وین خپل ټیلنٹ عوام ډیر را جمع دي او قاری صاحب د خیره الله دې وس دس ورکی ماشاءالله ماشاءالله کته شي کتون کو دا وګوري ښا یو سایډ ته بل سایډ ته اوړي راوړي خاصه به نه مانی مام ځان سوړي څومره درونه آ کتون کو تاسو کته شي دغه پاسې دو ماشاءالله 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 تبارک الله ماشاءالله ماشاءالله تاواله راواله راواله کیمرامن سیدنا خطا نشي تاواله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله دا تاسو کته شي قاری صاحب باقاعده ریموت کنټرول نه لګیا دي او ماشاء الله ګنټه به بره ګرځي قاری صاحب او جی الحمدلله 20 منټ 10 منټ فلایټ دا بیټري وته موږ وړا لګو لیدا دې ته جګه ټاوله کې به ډیر ډیر ګرځي بیا جی مزه ماشاءالله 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 بس رائے ولی رائے ولی قاری صاحب رائے ولی رائے ولی دیکھو رائے ولی کتن کو تاسو کتے شیر روان دے او دغه دے دیکھو رالے دا تاسو وینی دے کیمرہ پستر گتا تا چھ کم دے نو دا ملوزی دا ملوزی جی دی تا پوشر ایئر کرافٹ ویلی شی آو جی دا بکل جوڑو دیکھو جوڑ دے جی آو جی بس بیٹری میٹری ہو تا برابر ہو نو انشاءاللہ دے بم پرواز کئیں ادی تلک صرف دا سسٹم دا بیٹری ہو دا ریمونٹ لگو او جی او بس دا لګو او د دې ریموت او دا ټول سیستم دا په سو دی نو دا خو چې ارزان نارزان کیږي د 30 35 نوالي تر 50 پورې په دې خرچه راځي او جی دې کې ریموت دا ټول سامان د بار نه راځي ډالرو کې اندازه کګرانی او جی تاسو دا دې ریموت باندې څومره خرچه راغلی دا ریموت چې کوم دا 15000 روپۍ دی دا خو ما چانس کې اغستو ډیر خراته ملاو شو یو ملګری خرصو بس هغه نما دا واغستو او جی اسی قاری صاحب کوم ګورنمنټ تعالی مو قدر کی نو زړه دې غوړی چلته لاړ شي بالکل وور شو جی او جی جی د دې پاکستان خدمت مو کو کوم د خدمت کولو به صحیح او جی اکتون کو د یحیی قاری صاحب دغه مهنت تاسو مخه ته دي تاسو ته مو خو دو او دې وی چیرې زکولې شمه زه خبره کوم ګوره دا چې کامیاب خلک بیا په دې دنیا او په دې علاقو په دې زینو بیا سو پریدیم نه خو زه صرف دومره وایم نن به یو صفات کوم چې هغه ډیر خلک وای کنه وای چې مړه د علما د صد کار دی او دوی څه کولای شي راشه مړه نن د ته یو علم خیمه یو یخیا قاری صاحب چې هغه جات جوړ کړي دا جوړېدل دا ډیره ګرانه خبره ده دا هر سړی نشي کولای چې زبم را پاسه مجو
موبل بم را پاسی چې جوړ به کی نو ډیرا ګران خبره ده بیا د ثوابی د علاقې د پاره د شاه منصور علاقې د پاره دا زمنګ د پاره یحیا قاری صاحب یو فخر ده مونږ پتا باندې فخر کو الله پاک دې تعالی نورم کامیابی درکې او چې بیا می واوریدل چې تاسو علماء نو بیا خو می نورم لخصو نو الله دې نورم کامیابی درکې دعا برته کو کتون کو دغه یو ورکوټه غونډه پروگرام تاسو مخه تا کده چرتا د دین علاوه بل جهاز هم جوړ کړي ماده سی ورېدلې دي چې بل جهاز هم جوړیږي بالکل کار پہ روان دے اماغ بانے کار روان دے ان شاء اللہ رضوبا اواغت دینا غٹ جاز دے ان شاء اللہ آغ پروگرام افساس و مخ تک دو دے سر اخبل رور ماجد علی صاحب جناب یا خیا قاری صاحب لور کی اجازت پلو اللہ مسپارم تو اللہ پامان